په دې وی کې به موږ فوکس کوو په misconfiguration باندې. misconfiguration څه ته ویل کېږي؟ McGraw Hill یو د امریکې د ټول نه غټه کمپنی ده کله چې ایجوکیشنل ته راشي. مطلب دا دی چې هغه سټوډنټانو ته او سکولونو ته دنیا شي الکترونیک بوکس دي او اساینمنټس دي او مطلب په سکول کې چې څه نمونه اکټیویټیز دي هغه تقریبا دی پرووایډ کوي. نو د دې سره ډېر شي انفارمیشن پراته دی، د دې سره د کریډټ کارت انفارمیشن پراته دی، د سټوډنټ انفارمیشن ورسره پراته دی او مطلب ډېر پی آی ورسره پراته دی، نو پرسنل انفارمیشن او پروفیشنل انفارمیشن ورسره هم پراته دی. نو داسې کار شی دی چې د هغو امازان ویب سروسز چې کوم دی S3 بکټس چې کوم دي هغه misconfiguration هغه انجینیرینګ چې څوک انجینیر دی او انجینیرینګ ټیم والا هغه دې کار کړی چې هغه به میسټیکن یا به هغه نه غلطي شي چې شي. خو امازان ویب سروسز S3 بکټ چې کوم دی هغه کې ټول دا ډیټا پراته ده، تقریبا چې دنیا شي 22 ټیرابایټ ډیټا پای کې پراته ده کنه. نو ایمیجن دټس ا لاټ او پای کې نور هم داسې انفارمیشن دي چې هغه به کې پراته دي او هغه ټول په دغه یو بکټ کې دي کې خو دی او اکثر دا نه پکار ځکه چې کله یو سرور باندې په یو ډیټابیس کې ټول انفارمیشن پراته کې لسی چلو شو ټول به ایکسپوز شي. اکثر ګډ سکیورټي هغه دی لګي چې خلک جدا ځینې کې سیو کوي. خو انیوی د دې انجینیر چې کوم دی دا کنفیګوریشن یې میسټ اپ کړی دی نو هغې ته ویل کېږي misconfiguration او misconfiguration د لاسه هغه ټوله ډیټا چې کومه ده هغه ایکسپوز شوي ده. مطلب دا دی چې هغې کې پاسورډ یا ریکوایرمنټ نه راځي یا داسې ډیټا چې چل به وکې شوي که نه. خو د دې نه به اوس موږ سالو د دې نه به موږ نتیجه دالو، د دې نه موږ لرنینګ پوینټ دالو چې کله هم تاسو د یو کمپنی یو هایر کی یا تاسو خپله څه کمپنی نو بی کیرفل ځکه چې misconfiguration چې دی دا ډېر زیات یو عام کامن میسټیک دی چې موږ ټولې کولی شو ځکه چې هغې کې سړی یا څوک ونه ګوري کوډس ته او دا خو داسې خراب شی دی کله کوډو کې چې لږ وړي دا خوا دې خوا وکړو چې ټول هر څه چې کوم دي هغه بیا ایکسپوز کېږي. نو misconfiguration او miscoding چې کوم دی دې ته بی کیرفولي ځکه د دې ته لاسه دا غونډه کمپني چې اوس کومه ده دا په ټربل کې ده. اوس په دې کې دنیا شي انفارمیشن چې کوم دي سنسټیو انفارمیشن سنسټیو فایلز چې کوم دي دا ټول چې دي ایکسپوز شوي دي. اوس په ګوره لاز او ریګولیشنز او دا چې کوم دي دا ټول اوس په دې باندې راځي دي ته وینا کوي چې باید دا څومره انفارمیشن چې دي دا ایکسس شي دي چا ایکسس کړي دي او کنه دا misconfiguration دي سی او چا ټچ کړي نه دا په ټول چې کوم دی د دې ډېرې پیسې به دې باندې خرابېږي. نو دغه شانتي د کینیډا او د امریکې سټوډنټانو دي افیکټ شي دي. نو کله چې هم تاسو په کمپنۍ کې کار کوئ او د کمپنۍ انجینیرینګ ټیم کې نو د ټول نه مخکې دا کوئ چې کله هم تاسو کنفیګوریشن کوئ د هغې لپاره چینج ریکویسټ دي. چینج ریکویسټ داسې چې هغه مینجمنټ والا هغه ټولې ښه باقاعده ریویو کړي او بل دا ده چې کله هم تاسو یو شی وکړئ یا اپډیټ چلو شي هغه د هغې لپاره ریورډ چې دی رول بیک ورته ویلی کېږي که نه چې رول بیک تاسو هم بیا مطلب دا دی چې یو شی تاسو وکړئ هغه دوباره رول بیک کولی شي واپس زوړ ځای ته راوستی شي زوړ هغه ته بیک اپ ته راوستی شي. نو دیټس ا ویری ګډ پوینټ. نو دا زموږ سره و د دې ویک نیوز او د دې ویک اپډیټ زموږ سره ان شاء الله په نیکسټ ویک کې بیا زموږ سره نور اپډیټس یا غیره پر ځان ټول ساتئ.